السلام علیکم مینا والو زمس مردان او زمردان کی راغلی د خان بابا زیر کا کنگ اف مردان تاسو خپې جلی اور بلکی کنگ اف کے پی کے مال ډیر زیات عزت کو زیرا عزت راغلی ډیر شکریا ډیر مننه زیات کو مال چی یوم لی دیو عزت کو او تاسو کته شي خان بابا تاسو ډیر ډیر مهرباني تاسو راغلی تاسو ټایم کې ټایم په سوراله تاسو ویلکم کوم یو میسج هم کنه کول غواړم خپل عوامو ته چې چیرې هغه کس نه ډیموټیویټ کوي یا یې مه خرابوي کوم چې تاسو الله دې هغه خلکو له وسم نه ورکوي چې زمونږ ټیلنټ خراب کړي. خدا خو زمونږ یو ټیلنټ دی چې راځي څوړ نه خوشحاله خبره وي چې د مردان نه ټیلنټ داسې اوچتېږي هر رنګ یې ټیلنټ هر رنګ یې نظر آئ نو شته زموږ په مردان کې داسې خلک شته چې غلط سوچ لري دغه لري تاسو تم دا خبره کول غواړم چې په هر څنګه سره مونږ ولاړ یو ناجایز د غلط خلاف مونږ ولاړ یو په مردان کې نه مردان خو وړې وړه سیټي ده چې په پاکستان کې په کوم ځای کې الله دې نه کړي چې تاسو سره ظلم زیاتو شي یا ستاسو قائم سره سوره چې تاسو دغلي نور خواجه سره دي چې چا سره دای سره د هم شو مونږ سره ولاړ یو مونږ سره ولاړ یو مونږ تاسو سپورټ کوو ان شاء الله هر ټایم هم سپورټ کوو زما د حجرې دروازې اني ټایم تاسو ته ویلکم دي تاسو د خپل پرسنل نمبر هم دلته درکوم الله دې نه کړي چې په تاسو داسې سره راځي وچې کلم راځي مونږ تاسو سپورټ کوو مننه تاسو راځي بالکل دی وخت مونږ مس مردان کې پکې کوین بوت ویل کې چې تاسو مونږ ولاړ یو او د سره اتی چې زما د ګل درې ملاقات دی او چې کلم ما دې سره ملاقات کړ نو ډیر ښه مهمان نوازي زمونږ هم کړی دا او نن چې کې دي زمونږ را خان بابا په تل کې مهمان دي نو ان شاء الله دې سره به مایوس نه شي او ډیر خیر قدر مونږ کو او با کله چې دې کم فیوز دې پاره کې دا پټا باندې را او دې علاوه دې کم سوشل ورک چې کم دې دي د باندې سره ډیر مدد هم کړی دي مونږ با قاعده د دې ویډیوګانې د دې ځغنه با قاعده خبرې وچې دي د خپل خواجه سره په ضرورت په وخت خپل جون مبارک یو سو په هنده ته مخه تکیه دي چې دې فیل ته څنګه راغلي او څنګه دې هاتې کې دې تر زما نوم یې مردان دی او مردان ساتم او ډانس کوم نو بس دې ډانس زما بچپن نو شوق او پیل خو بس زم چې مجبوری وا او بس شوق هم نو بس دې وجه دې دې فیل کرم ها دې فیل کې تاسو سره سکه سم خلک مخې ته راځي بیسیکلی تاسو د کوم ځای هم را سره مخې ته کرام وړي بیسیک خو زما کله دل دی او خو مردان کې زپات کیږم ها او دا ته وایي چې د فیلډ کې تاسو سره څه کې سم خلک مخې ته راځي خو خلک هم شته په سوشل میډیا هم تاسو ډیر زیات وایر کړی جی او بس دې فیلډ کې خو خلک کوم دي او خراب مخې ته راځي او مال دې پښتنو ډیر زیات مینه را کړی دا زو چې تم انټرویو کې زموږ نو زده پښتنو ډیر شکریا دا کوم چې مال ډیر زیات مینه را کړی چې چرته زه تلې ما زما ډیر عزت کړی ډیر مننه د پښتنو پښتنو ته چرته مینه الله خوشاله ساتي ټیک ټاک ته هم تاسو راوتی یا سوشل میډیا ټیک ټاک تم څنګه شوتا نو بس پیلا بوز سوشل میډیا باندې فیسبوک یوټیوب کې اوبلې نو ټیک ټاک او اس باندې اوس ټیک ټاک هم زمين نه فن دا غوږ نه وایي ته بس ټول خلک بس ټیک ټاک دی بس هم ټیک ټاک کرال ها ستاسو دی فیلډ کې ستاسو سو مشران سمګری نور دا راځي تاسو سره خبره وي اختیار یا څنګه د دې باره کې ا مو زموږ فکر کې زموږ مشران چې د دې راځي موږ هم زړه راځو زموږ مشران زموږ خیال هم ساتي موږ هم ساتو زموږ سب سپورټ کوي ولاړ دي ها او څنګه ګورې تا تاسو په یو راځ کوي لس مردان دا د دې ځای نه شروع چې اوس په دې چلیږي ا دې څنګه ګورې نو زه دا خو د الله تعالی په ما باندې مهرباني ده چې دورې زه تر اکړه بیا خو بیا دا زما پښتانه مینه وال چې کوم بیا دې ما سره ډېر مینه کوي دا ول دې او کوم دې نو پښتانه ما سره ډېر مینه کوي ها دې زما نو کو سفوري کاین دا اند ها جی او دل ته پاکستان کې ډېر ایونت راځي بار څه تاسو په چانس جوړې دې پاکستان کې ځا تر کوم تر پاکستان په مار ټول پاکستان ته زه تلې ما او بار نوم ډېر افور نه ما کوي خو بار زما دور خوخ نه زما پاکستان خپل خوخ ته ها جی بیا خاص تر خپل کې بي کې نو خو خبر وو زما بار زل کې کمیشن ته ایونت ته بس خپل کې بي کې کمیشن نه افغانستان ته چې څه چاوي افغانستان نو ډیر افر راځي خو افغانستان ته بس فل هر خو والا دوه خبرې نه زما ها ها پتیرا تیرا باندې سو میسج خپل طرف اور کول غواړي پاکستان اور
بس زما پښتانه چې دي نو ډېر مننه یې زده کوم او چې پښتانه مسافر کړی شوم نو الله خوشحاله ساتي او ځان ډېر خیال ساتي.